السلام دا تپوسو شو ویلا اللہ پیغمبر علی یو نیکی بی بی نخسرا دا نیکی بی بی نخسرا نبی علیہ السلام اور ادر والی دا نیکی بی بی نخی اور ادر والی اللہ دی کی چیزا مون بی بیانی واری او دا و دور سور دا اللہ پیغمبر و تبی دا نیکی بی بی رمی نخدا دا چی خاون سرست مانا کور درا صاحب جو دور میں ہیں محنت مزدور فاضل کے اس مازیگر کو اور تا
چمازیګر دې ټول کار برابر کړي او خاوند د پاريزان صفاګړې پاکي کړي چولي واپس نه دا دغه نه دا صابوي نه نه دی روان اسی روپ زمو خزي په دې مسله باندې په لو کې ډېر فتنه به ختم نشي ډېر کورونه به جوړ نشي د مینې محبت جواب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دې نیکی بیبي یو نه خدا دا چې خاوند کور ته راځي او بیبي ته وکړل او دا د دزما خوشاله شو دوی د الله پیغمبر فرمایي چې د نیکی بیبي نه خدا دا چې خاوند مته یو خبره وکړي او دا ولا خاوند خبره مانی انکار ونه کوي ولی یو حدیث ته راوړو نبی علیہ السلام فرمایي کوئی دو کسان په دنیا کې داسې دي چاوی دیر پا مینا دیر پا اخلاص دیر پا محبت دیر پا خشوع او پا عضو سر موس گئی او من زینا قبلی دو کسان پا دنیا کی دا سنی دیر پا مینا دیر پا محبت دیر پا اخلاص او پا خوشالے پا خشوع سر موس گئی او من زینا نکولی گی یو اللہ پہ غمبر فرمائی اگا چی اگا غلام چی دا مالک نا نن زمانہ دا غلامی ندا فتی زمن کی بقیاس کو نوکر باندیو چی نوکر یا نوکر تتر یا کار دا پارا پیسی وای کو اپستا و کار پر زیر بھی دی او داکشی او تفتی دے کدیر ممین او پا خوشو کو حضور مسکی دا مز نکب لیگی او دویم دا اللہ پی رمضا فرمائے اگا خزا چی دا خاون خبر او نمانلا کدا دیر حجنائی دیر جو گزار ہے ڈیرا قرآن خان ہے او دا ڈیر پا اخلاص او پا خشوع باندی اس کئی کو دلی مز نکب لے گی تب سوئی چی خاون رضا کرے دی تب سوئی چی خاون رضا کرے دی بھی دا مسلم پکا دے جی زمان خزی واوری او دا تا سوال دے لازم دا چنا خزو دا اور اسوئی نو دا اللہ پہ غمروئی دا نیم کی بی بی او نبی علیہ السلام کیا وقت کی زنانہ او کو فرمائے بیتا ستا پکا دی چپیر توبی ہوا سے خوزو دے سوئی بیتا ستا پکا دی چپیر توبی ہوا سے او دیر صدقی ہو گئی زکا ویمات اللہ تعالی جہنم خود لے ہو ویمات چھو کتل کو جہنم کی زمان قومت کی دسارو رضیات خزیری اس دیکھ خزو توس دیزائی کی سوچ پکار دے دا افسوس مقام دے او چیز اللہ پہ اپنا ریل رہے یقینا ای بڑا سی جا خزی با جہنم تا دیری زی ہو اگا خزی با زیر کمو چیز اللہ پہ اپنا نشان رہی ہوگا لیو زنانا پاسی نوی فبیما یا رسول اللہ دا سی با ہولی وی دا خزی با ہولی وی دی دو زنان تا زی نو دا اللہ پہ اپنا ہوتاوی وی دی خزو کی دو خبری دی چه دا دو خبری پکی بی که دا اجنه بی دا حجد گزاره بی او قرآن خانه بی و هر سی بی او دا دیر صدقی و هر سکی و چه دا دو خبری پکی بی دا بود جهنم و کنده که پرده اللہ دیتی کن بی بیان و دامان بود